زمونږ بالا مانی کې ډاکټران شته، یو خیرن ډاکټر ورته، هغه چې ماښام ټول ډاکټران چوټي شي، د هغه د شپې ډیوټي چالو شي، تسپې هم په لاس کې، خیرن ډاکټر هغه هم دا دوربین په غوږ کې لګولی دلته دلته. او دا دا سټیټوسکوپ چې ولګوي که نه، تاسو د ډاکټر ته په ایمان وې چې دومره سات کې د معلوم کړ چې دننه څه بلا ده، په دې څه سندر دا څه کوي؟ خانه پوري کوي. ستا دماغ کې دا چول غواړي چې ما دوربین هم پرې ولګولو او داسې ژبه هم راوویسته، پې ژبه راوباسه، داسې بیا سترګ هم وړه دسې کي، ته په دې څه پوهېږي خوار شي چې سترګې دسې کوي. لا بعد ډاکټر ته یو ښځه والا راغلې وه، نو هغې ښځې ته یې ویلې چې ټټۍ کې خون کړی دي. هغې وویل ډاکټر صاحب ما په ټټۍ کې خون نه دی، او بیړی غر شي ټټۍ کې خون کړی دي. هغه پښتانه دا پوه شو چې ګینې په ټټۍ کې دی، سړی مړ کړی دی. خون کول خو سړی ته وایي، ټټۍ کې خون کړی دی. هغه نو ما خو په ټټۍ کې خون نه دی کړی. هغه روک شه څنګه کې ګن لیا مریض دی، ګلتی نه سمجھ دی. بیا رانه نهستا نو مخکاره کوه پر چراوالي، نو مخکاره کوه. هغې ورته لمن اوچته کړه، دا نوم مې ګوري، دا ستا د ملک ډاکټران. عرض مې دا و چې د خدای کارونه په چا پورې موقوف نه وي. یو لاړ شي بل به راځي، بل راشي بل به. یو ملا وی خو دوی به مړ کړی دی. اوس تاسو ګورئ نه، هر طرف نه ملیانو چغار دی. څه ملیان خو داسې هم دي که نه، غریبان چې کمزوري دي، پیسو ته نه شي ټینګېدی. لس زره روپۍ مدرسې ته چې وروړې، هغه لاس اوچت کړي. یا الله، تخت و بخت برقرار لري. خدایا خدایا ته ډېر ډېر غټ غټ کې، ښځې لی خیر کې، لوڼې خې مستې کې، چې په دې سرک دسې غرمشتې کې. دا مونږ ورته دعا کوو، دغه ښځو ته مونږ بیبیانې وایو، دا چې کومې بربنډې ګرځي، دا بیبیانې دي، بیبیانې. زمونږ په علاقه کې یو معزز او شریف و، د شلو روپو به د کوکینو پاندونه د شپې ښځې ته وړل، او د کوکینو پان به چې ور واچولو، بیا به یو نری غوندې لوګی د بلې برا ورته واچولو. سر یې ته غوس کړی و، باجه به یې راواغسته، ټوله شپه به د باجه غږوله، او ښځه به ورته ګډېدله. چې څه وخت کې خدای رونیوه نو ماله راغی، ولا زه دعا کړم الله دې نورم بنیاد، خدای دې تباه او برباد، خدای دې بیړه غرق. که زه ډیپټی کمشنر ته ځم، ستاسو خلکو کارونه کینی والله که په کال کې مرش کتانی پولیس تا، تاسو مردار یې پلیت یې، چرته پرشکو کې رانی ولی یې، چرته سبب بیلې سن رانی ولی یې، چرته یو خزراله وای مولا سه نه پولیس ته خدای ورکی مال ولی ول زوی می چرته یو ګوټ شراب سکلیو خسته ویني. نو زه پولیس سره کلین دین او تعلق ساتم، تاسو د پاره ساتم، تاسو ټول مرداری چار سوس کوي، او مال را منډه کې چې پولیس مونی سي، زه تاړیدار غریب ته ټلیفون وکم چې جی دا فقیری بوټی اسکلی دی، او خاندم را او خاندم ورته، بس پر اخلاصم کوم تاسو د پاره. زه هره ورځ ستاسو د لاسه په روپۍ کې دولس انې ګناهګارېږم، ستاسو په سر به زه دوزخ ته ځم. تاسو یې ټول مردار کنه، چانه خزا تختی دلی را منډه کوي، د چا لور چا بوتلی را منډه کوي، د چا زوی چا غوا کړي را منډه کوي، چا ډمه ګډوای ډمه، او پولیس یې درنه ونیسي را منډه کوي. ای حاجی خادی وکړه کې را دغه کې اغم په مخ لعنت واچو ما، هغه شپارسم زستا پولیس تا. تاسو دلا بجلیګر مولا او پرمټ، بجلیګر مولا چې د پرمټو شوقی وې، نن به په یونیورسيټي کې اوسېده، وزیر به قجیر بھوے. نن بمام در تولے کے رنو آرام سا رکھے نہیں، اسلام آغاز دیر زیر بکے گی. تاسو گو رہے پا دے ریڈیو کی میلاد شریف کئی دے جمعے پشپا کئی میلاد شریف، ناتوانا نے پکی راغوختی او صاحب پکی مقرری نمی، او چی میلاد شریف ختم شی وہ اس دے تازہ گلنا دبلے و سرنا ہوا ہو رہے. دیکھو آو گو رہے غلنه کې خیال کوي چې دا اسلام اسلام چې غش پک کاله وشو چې لګي دلی دي را تخکاری چې اسلام دغه ته وایي چې دوزخ موزخ نه یې انډیا دبکا شپکا ہے. اله ته اغلا تا کړی وا نه جی دا چرانی ټنګ ټنګ کړه تا پټ کړی وی نه جی تو بس تا غفا دا چرانی ټنګ ټنګ له غو غرا پولیس غریب چا په واچولا خزاو سړی ونی و په یو بالا خانه کې چې ونی و بویت لا عدالت کې پیش کړ
څنګه چل شوی دی؟ جی خیر خیریت. څه زور زیاته؟ وای نه جی پر ازا سلا. نه نه ګوره څه بوی نه جی ښځې نه تپوس ښځې څنګه چل دی؟ بس دا زما وخت دی دا راضي بس وای ښځې دې له قانون کې څه سزا نی چې سبا روځي داسې تاڼې سره چې تیریږي برې تې تاوی مونږ خو چې تاڼې سره تیریږو آیا کرسی په ځان چوټ کړو چې یا الله خیر آ داسې برې تې تاوی چې څه دې وکړه چې بودې بیا درته ګرځم جوارګرو پسې منډې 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 ری پړه کوچوي چړای ولی بوتلی نه چې بیا سبا خلاصي بیا ورته برې تې تاوی چې خان څنګه چل دی خان کې خیال کوي چې دا څه په شرمېدلي ملک تاړې دارې ما خدای راستی که دا دنیا څوک په بلاړې چې ورته غږ بیا ونک دی وایي چې د مولیانو څه کار دی سملو ته تلل دا مولیا په کې لاچا کړي نو ده ته وایه چې د ګډې زویا ته په کې لاچا کړي ته چا کړي دا دولت در نه لرې کوم تا او خر کې څه فرق دی یعنی ته په پیسو غاویرې ما سره دولت نشته سینه کې مې قرآن او حدیث پروت دی زه په کې لاچا کړم او ته د ټول د غولو ډکې ته په کې چا نه یې کړې بیا دیړون شوي قوم خپل حشر په هغه دفترو کې کتلی و کتلی مو ما به لیدی په مان روډ به زه تېرېدم نو دفتر مخې ته به دا شیخان ولاړ درخواست دی داسې داسې نو پولیس والا به ورته وویل او شیخه څه چل دی وزیر صاحب شیخ به منډه کړه هلکه ولې شیخ منډې والې ما چل چل وی پولیس مې نیسي مان ولې ویل درخواست مې راوړی بیا داسې چل در سره کېږي که نه نو د الیکشن په وخت کې دا اډو کینډیډیټان د کونډو ښځو غوندې په کوڅو کې ګرځي او چې الیکشن تیر شي او وزیر شي بیا ترې ناوې جوړه شي بیا مخ چاته نه بیا زموږ نیشنل والا بزرګان چې دي وایي وروڼو اسلام خو به کېږي خو دا د پښتنو حق غواړې که نه غواړې غواړې که نه غواړې نو تاسو خو هغه د دغه وروڼه یې چا نه قبر کې ملایکو ته تپوس وکړو ویل من رب وکړه هغه ورته ولی څه رب رب کې یو قف وړی به نه یي وګی ما تاسو خو هغه سیزونه یې نو بیا وایي دا د پښتنو حق غواړې او که نه یې غواړې نو په زور بیا دي تاسو وا هغه دی وایي هغه ستوره لې راو صاحب په دې پېښور کې یو درې څلور کسه دي چې په هغې ما نامې ښي چې دا لواڼی غوا دي پای په کې نشته په ډول ځان خرڅوي درغاړې به وځي ملا به دله وټکوي اوس چې تاله خان درغاړي وځي داسې ته خوشحال شې درې ورځې ښځه وایي روټۍ خوې وایي نه خان مې ملا ټپولې ملا یې د لډېله ټپولې کور دې د میردین جومات شه ملا یې د لډېله ټپولې ده چې خر خویي خو چې بارم وړی شي او که نه و بی هودا قوما پس پویگین کنا ملای دل دیل نده تا پولی چی تا زما دیر خواهی گینه لکا یو مولا تا میمی چا لکا خبر آورا دا جنازه دی چی اکلا دا خودیر لیا رامیو ما تیلا رامیو نو ما دک مرا سی پاو دست که جنازه چی ما د کما داسې پاو دس کې جنازه کړې دا خو لسو لوټې د جیبه وویستوې زموږ دې سره کارو د د پیر په خدای کور مران کور ملا هم خرشتو تاسو به وه ملا هم خرشتو وه دې خله ټپکه او دا وویلې چا چې ملا هم خرشتو دا هغه خلک وایي لکه هغه په ابټآباد کې چې ولاړ دی خدای دې هغه کامیاب کی ډېره مزه به وکړي ځکه چې نه د سړو نه پوره شو نه د ښځو نه پوره شو اوس خبره د اجراګانو راغله دیخوا وګورئ ما ته وګورئ یعنی مونږه په داسې دله ملکې اوسېږو چې په حکومت کې دام اجازت شته چې اجرا لم ټیکټ میلاوېدی شي مونږ په داسې ملکې اوسېږو مونږه په هریپور جیل کې وو نو جلیا خان دې خدای وبخښي د دې باچا خان خوری وو هغه مونږ سره جیل کې ستاسو د دې ثوابه دو درې باره کما سره وو په 77 کې خو بیا مې یو منه کتو چې مړه دي که ژوندي دي خدای نو یو سړی وو په جیل کې وی چې مولانا صاحب زه چې د جیل نه وځم نو په پاکستان کې به نه اوسېږم په پټي کې به کوټه جوړم پکې به اوسېږم
نو جلیا خان ما پسې راغی ورا شکنه دا وی داسې د حکومت ته چې دا د خدای قم قلم جیل ترا وسته یعنی د ته پټې د پاکستان نه بارخ کړي نو مونږ په داسې دله ملک یو زیږو چې اجرات هم اجازه ده ممبرۍ ملو شوی دی اجرام الیکشن لړاولی شي دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې ګیټ اشرف روډ سره فخیر خان ناصر خان کې سټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي ټیلیفون نمبر دی 255-29-12 دا اوس د لاټین زمانه ده خدای مرک کا چې ورک شي چرته عقل هم در کې شته که نشته دا د لاټین زمانه ده دا خو د راډ زمانه ده دا خو د بلپونو زمانه ده دا خو د فلش زمانه ده ته به مغسې پټې کې په ډیران غلکې دله خو دې د ولاړې ځان له غلخانې د ناستې ځان لی د پروتې ځان لی د دې کور کې راشه چې درته وښیم بیا د بی دې معافي اوس خولې له راله د دې په کور کې په ټټۍ کې دوه قسمه د اوبو پرېشرې لګېدلې دي دوه قسمه یو قسم دا دی چې اغا او د سما ته وکړي نو په هغې کې به اوبه راچالو شي نو دا ځای به درته په خپله ووینځي ته به لاس نه ور وړې دویم قسم دا دی چې هغه به بیا بند کړي نو هوا به چالو شي بیا به یې درته وچکي نو ستا دا خانه خو دې په باد وچیږي او مونږ به مغسې په پټو کې کاڼي ځان پورې مږو شریف په پاکستان کې هغه چا ته وایي چې هغه اول نمبر بدماشي شرابي وي زناکار وي ښځې او لوڼه یې بربنډې ګرځي او شاملات نن هغه خلقو ته معززین او شریفان ویل ته ما چې یو دا پټکي والا یا پرتوګ والا یا دا لوی کمیس دا وی شیخان میخان مونږ سره هلته کلي کې یو دی وایي دا شیخان میخان مال دا خانان مانان خانان مانان اربابان مربابان دڅ تاسو خیال نه تاسو د الکانو کمیشن دی دی کې تنګي دی الګا دا دی دی کې دی ونه تنګ کړی وي چې دا روز ټوډا خانه مې ښکاري په داسې شرمېدلې بلکې اوسېږو او داسې شرمېدلې اقام دی نو ما ته وګوره زه په دې ملک کې داسې نظام غواړم داسې نظام چې آرډر وکم چې کم نهی د چا ګیره کله که سر بهتې غوسوم کم نهی کم الک د ښځو غوندې ویښته جوړ کړه نهی مردارم او دا الک به د ځان تماشو ښځه که چا پار پر بنډه په سرک ولیده چا وینیسې یو ویتختوه چې یوه ښځه په چا وتختو کرانه ښځه بار راووته دا مخ مې تور کړه راوبځي په ایمان اوس خو ښځې میړې له اوده پروتې دې دې لپسټک کړی او صاحبا څه چل دی بټوایم لا پلا تاسو ښځو له بټوې هم اخېستې زمونږ ښځې بټوې ګرځي پښتو مه وایئ لنګونه ووهئ دا شرمېدلی ملک او شرمېدلی قوم دی داسې په قهر اخته یو که نه چې هدیرې له لاړ شوم چې سپېره مړی چېرته شیخ میخ مړی نو امن رسول دعا کوئ ګرمي او چې غوړي او سربي ښه لواڼی سخوندري کله آیات کرسي باندې لوټې ته مو سپېږمو کله سورت یاسین شروع کله پکې دا شیخان آواز وکړي نه صفه کوي وه کوي الکه سپونه وشماري ګیره دې کله ښه خو غلی ودرېږه کور دې وران ښه کور دې د میردین جومات ښه خو غلی ودرېږه نه کوي اتکه الکه ته هوا ته پکې د کم ځای نه راغله عزیزانو هر څه ته ټینګې دا آسان دي او دې ته ټینګې د ګرا دا ګوتې لګې د سکې ټول کوي ټول اوګي دې ته ټینګې د هر څه ته ټینګې دا آسان دي ته ټینګې تیرې جمعې شپه باندې د شپې تر دولسو یوې بجې پورې دې قومي سیارونه کتلي وو بلو پرنټونه کتلي وو ها زمانه مم ناغستا د شپې بلو پرنټونو وی سیارونو ته ناست وای نو په څلور بجې یو ګلچ دا چې ګلچ د لادر کو نو هر سړی د کټ نه ټوپ کو اغا رامیان چې په عمر کې دا الله نو نالی اغه ای باندې به اختیار خدای خپل نام واغست واغستا کنه په عمر کې به جماعت کې نه ګورې دا لار مری بټو کې مسخره کوي
آئم پسلور بجے را پاسول آغا پلی تے خزے چدش پہ کوئی او بجد سن مانت لے آغا میں مولی دے چھ میدان تراؤتے ما توی مولی صاحب کے برسی یا اللہ خیر یا اللہ رکی میں خیال کولو چھ خال میں دے کنڈے پا مخولید خال میں دے کنڈے پا مخولید جو نہ دے خوارشی چھ دیر نگدی خالنا نن میں آغا پلی تے او مردار اندم کور مخیطا پا میدان کے آغا پا یا اللہ خیر باندے اولی دے بے اختیار ہے زمانے پلا نامو آغا سکنا بے اگر تخپل زور خودو قوت در تاو خودا طاقت در تاو خودا گڑے دائی در تاو خودا چاہتا سچاہتا گڑے دائی راشی مادر باندے کوٹا ہو گرزولا اس خود اگر تا بچ کی تا دے خلاص کی نبیاد ملکم دمرا مبارک رہ جے درے سلور سو کورونا گردی دلی دی نو بین الاقوام تحبی لگو چارا کم بلے او خیمی رو لے گئی منزر خسن تا سرس ذکر نشتا چار ستاسو نا نفال چکی ہر ستاسو نہ ڈفال چکی نن ستاد عمل کے وزیران و بنگلے او گورا چی یو وزیر یو بنگلے تزی لستا لکا روپائی داغا پا ڈیکوریشن باندی لگی فرنیشور تا کئی سوفے نوے کردے نوے پلانے نوے پلانے نوے غلخانے نوے دے با پکے بوتے او گورا دا دوانو بوتی نہیں دا زمان دا صوبے گورنل چی او گورے دا نزدین اولتائی بدر تول چیچڑی چیچڑے دے او دا کشر لالا بت سوائم خدا نور را کیو گورا دا چا پوزی پیتی دی دا چا سرونا چیتی سوپ یو دا پنجاب دے اگا چی پکی او خی وائن آوائن چی پکی او خی دا آوائن بوتا او گورا دا سن وزیر علا چی او گوری تب اوے چی او سی پیٹار کے خواہ پاڑو دے بین کے غگے بل یرک پا پاڑو دا کے فرقی وائن پا ایمان بوتی دا پاڑو دے اعلان کرے ہو چھ شریعت آرڈیننس کو دو اہلے چھ دلو اندے شراب سکم ملکتا سو کی ایمان اول خود اخفر وزیر لے سزا ور کی گئے خد بلوچستان تار پیٹو چھے ہو گو رہے واسکٹ ہے غستے تب اوے چھے دے تار کولو پی دیتا دے واسکٹ ورہ بس دے بلوچستان گورنل چھے ہو گو رہے تب اوے چھے دے درے میں ورزی مرے دے خبر نہ رئیس دے بیا دے سن گورنل چھے ہو گو رہے دے غم دے انگریزی چرخ اندے ججوری راز وڑن دی او یون شے دے یو مار دے یو پیر نہ طریقہ کرے ہو نا پیر ورطوے مار تا چی چاہتا بس اوے نا ویلے خچ بس آمار براوارو پلارا چی چاہ بولی دے چھوڑی دا خو مار دے پلختا ہے وہا پا کیڑای اولا پا کانی اولا تول گنجے پنجے چی سمودا پس اگا پیر اولی دو آمار تیویل دا ونی ویل خطارا تیویل چی چاہتا سوایا ما دے ویل ظالما ما در تیویلی چی چاہتا سوایا ما دا مانا چی سوک چی چا ما اسی خرش پرش کو کوا خلق کو یارا ہوتا نا منگ دکان تا رو دیو خان گا لگے نا منگ دکان کے پیالے دی ہم دری دی او اوی سلون علا کشنی چاہ رو دی کشنی چاہ از منگ مال علاقی آگا چاہ والا قربانی سرا پیالے مانا واری واری دی و خوری نی آ خوری نا پیالے بکی آغت کٹا سری تا گورا سے دی آگر آس کی نیئے نا کیوا آخو دا کنڈو آزد کی گنه نا کو پلو ناغا نیوین سدا سدا سکی مای کی ریجی گرمی دی لگی سا پینا گرمی چی چی اس کلی ما تیرے یرا دار سو که پیالے خودلی ساتا مال چار اوڑی دینا و مونگ پلا نکوا بس کلی گرانی دی پیالے ان گرانی چار اوڑی دی ما ورتیل خبر آورا غرور دی خدای ما غرور او دے چوالا تا مال ما اشارا اوکر قصدن چی دی پیالے کی دل آورا چی دادر تا پتا ہو لگی چی دی پی خور کی دسی خلق ہم شتا او دسی سپیر مولیان ہم شتا چی زمان دا خانی و نوابی پی یو قوڑای ہم نالی اسلامی نظام پکی دے دیکھو گو رائی اسلامی نظام پکی دے چی چرتا دا بار ملک دا غرہ شیطا سوال پیشکش دی جنکو ورتا کوئی دی جنکو کرکٹ میں چا جوڑ کرے دے اے ماما گانو کرکٹ میں چا جوڑ کرے دی جنکو آکی ٹیم چا جوڑ کرے دے دی جنکو عمران تعطیل دے چا خزو کولے چاہے ہائی بیارا چاہ ہائی بیارا چاہ یو زڑا پودڑا پلارا روانو ماتل ملاسیب لگا خبر آورا مالوانا دے لگا دوا ہوکا عمران خان استفا آورکا دسی خی غنڈس کے بے کولے ما دے کچنائی تا ہوگو زڑی دا ہانگ کانگ نا یو ختمہ تر آگے چی بجلی گر ملا تب سوبہ سرحد کے
او صوبہ سرحد کی بلو پرنٹ جوڑی گی او پختنی جینا کئی پکے بربند دا ہانگ کانگ ترازی ہو گیا خلق گوری ہو چلی دا دا ہانگ کانگ نا ما تا خطر آگلے تا پوشوے آ ختم دوی تا او خود معلوم بارک شا دا خطو گو رہی دا بلو پرنٹ سوک جوڑی پا پی خور کی ویڈیو گیمونو دا مشینونا چار اوڑا بچیم تباشو دا مور خختک خرسی ویڈیو گیم کتو تا پیسی رہو جی خختک خرسی دا گا ناوان سخوزی دا دنی زویا زمونگا حکومت غریب پریشان ہو چی دا شیاگان دیو سنی آن دی مہرو را اس نشتا بلکل خیر خیریت تے دا لکنوال دی شیاو جلسے تورشا دا دارے جلسے تورشا زمونگ تراشا درے آوازو ندی پکے شیاو جلسے تورشا امام خبرو کی آئی جاڑی بنور سے نشتا آل تورشا فلا بزرگ نے آسمان پہ چڑھ کر اللہ میاں سے بات واوا سبحان واوا واوا نور سے نشتا زمونگ جلسا کی چراشی نرے تکبیر بل پہ غٹ تکبیر دلتا نبی دا بل استاد را چگا کی جے تاج و تخت زندہ باد نور سے نشتا لکنو کے نہ کالا جگڑا شیوا دری کزی پکے مار ایس نشتا ماوے خپنشے خپنشے دا ٹولو خلقو تون دے ماتا معلومی واللہ کرانا نخزی روزی بار نرانا تکو کنو گرزی پلارا بتا داسی ہو گرزی لکہ دا اس چی روانی تاسو دے لکانو تخیال لے چی پلار روانی یا بیو تاو گوی خلے بے چینگی دی ولی دا گنڈیرو دا غبی ارلاس کی نی ولی گنڈیرو بوم جو آقا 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 اوبلانی آستا خور دا آستا مور لکہ دا سوک دے ودہ ہمیں دیر جانی دوست ہے ہاں دا چاخور امور چی خرابی اخو دلائی نو دا دلہ دوستم دلائی بغیر تا تا چی دا دلہ دوست اخو تم دلائی کن دا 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 زمون قوم دے او دا زمون ملک علی کدی سڑی تا دی دا خزی کنزل والی ہوکے وی دا میں دوست وی دا ستا سڑی تا چی گوری خلا پوری سپی تڑ لے وی سوک وی چی سوکو او سوک وی چی سو خرو دا چا دا سبزی پا دکان سبزی نخوخی گی چی نن چی پاخکو تاسو چې سار لاشي د سیګوري پرون هم دا پخ کړی او بل ورځ هم دا پخ کړی او بل ورځ هم دا پخ کړی او بل ورځ هم دا پخ کړی دا سی وای کنه دې غزاب په ټوله اخته ای پرون به دایره خزه ته پښتنه کې نن سره وړم پالک پالک دې په تندرو لګي کچالا کچالا دې خدای وو الوګان الوګان دې خدای وو نو تا خدای وو نو سره وړم تا خدای وو دغا بلاگانی چه ستاسو پا کورونو که ناستی دی که تاسو خورا زکڑا که مرو مراشی پا قبر می متیازیو دا سی با دا بیجلیگر ملا مرمانو که نن ارامیانو لستن والو والا بل ملا نده پاتی پا پی خور که داستنی نن تال خسیان یو کوچی او دا خاری جگڑا ونو دا خاریان خو ډیر چالاک دی اړنګتای بیا کوچی ته واچولو غب رو بیا غورځول دا کوچی به چې راپاسېدو البته یو غری رازکس ته یو غری رازکس اخره به چې بیا راپاسېدو بیا به چړنګ بیا بیا دا کوچی را غرب والو البته یو غری رازکس ته یو غری رازکس اوس مونږ وایو چې ته یو غری بیا وکړه چې غرم غم مونږ وایو زه خیر دی دا زلم مراوت بیته تو کچھ کیسے نه دا ماشومانو کې د بخور کې زما تجربه شوه چې زمون پر اپریدو کې چې ماشوم ته خزه دعا کوي کنه ماشوم ته اپریدای جبه پويږي نو چې دعا ورته کوي او د ماشوم نه ډیره خوشاله شي نو ته چې بچي اخلاي دی راته ستر کا چې گازار خرنجاوي د اپریدو کې د گازارو او د ټیپر چې دینو د دې ډېر رواج په خاص خو اپریدي بادشاہ دی او په خاص پیرو کنه د خپل اپریدای ما نو غزل بیت ویل ابن دا غزل بیل چرمان دای پی خورا تا که چه در نیامتو ندی سین شهر دی مولی سر دی تی پر لکلولو ندی ارمان دای پی خورا تا که چه در نیامتو ندی سین شهر دی مولی سر دی تی پر لکلولو ندی تی پر لوی نیامتو پا پریدو نو چه ماشون تبه دعا کولا نو بچی بچی اخلای دی رو تستر کچه گازار خرنجاوی
گازره خرپول ته وګنه کچ ناری کی جدا سے خوری نو ماوی چې دادم خدای دې را تستره کی چې گازره خرنجوی ازم مشردا د غضب هغه متعلق سویلې شو خدای دې درته مبارک کی دریو کسو نه ځان نه پټیږي یو ډاکټر نه یو دینا او یو مولانا ډاکټر دین دا اپریشن په وخت کې ارزه وګوري ګوري دې کنه اے ګوري دې کنه دا سمبای دې دانه خطرې ډاکټر دې اپریشن کوي ګوري دې کنه دی خو ګوره یو دای چې خزه لنګي ګوري دې کنه او مولا دې په تخته باندې دا داخانه وګوري درې کسو نه ځان نه پټیږي ما ته معلوم یې معلوم زما مخ کې به د توري خبرې نه کوي په کوارډ جیل کې را سره یو ما ته وی چې وای مولا صاحب هغه به مرضی چې زبار وسم مال چل څه دی ول کوربه مې بچی ناستې او ښځه به مې خړخړ ګو چې څه شو څه په قهر اخته یې ما مال ښځې به دې تورې کټوای در پسې ماتې کړي کور دې وران شه چې ته تېر اوتې اختر راغې اوس پاري پور جیل کې زه لګیا یم جامو کې پرتوغا خچومه چې اختر مونځ به کوو یو راغی ما ته وی چې څه چل دی ول ته لا جامې بدلې دا د اختر ورځ وګوره دا د کور مینچې وریجې وګوره او دا زمونږ جیل وګوره تاسو ټول هغه بهویی که نه زه یو موټر کې سورم چارتدې ته تلم نو یو زړه ښځه اوس په سړک منځ کې داسې داسې کي نو ډرایور داسې خوله ور وویسته ویل بچه جرابې نو زړه ورته وایي چې مې جرابه به دې مورې خدای دې ځواني کوټې کړه زه جرابه یم زه خو لا اوس د څوارلسو کالو یم نو جرابې وګوره بیا دا زړې ګورئ که زه دروغ وایم راشي دا ږیره رانه کړه په لارۍ کې چې جنج روان او دوپړی ورسره ناستې د زړو لاس راایستی که نه دغه دغه کوي که نه کوي هغه مونږ د دغه دغه وی اکو بکو سر سیندکو غوا مې لاړه په ترپکو اباسین چپې چپې ورته ناسته درخانه درخانه سر غوړول دی توتی ورته تړل دی توتی په اوبو ټیټ الیسرنګ د بلای د اوسپنې ګوړی بیا څه شی شو دا بېنظیره دې وزیر اعظم نه کوزه که او په دې مالګو منډۍ سړک باندې به روانې په ایمان یې څوک ورته اوم ګور ټماټر ګران شو ټیپر ګران شو کچالان ګران شو پلانې شې ګران شو اوس واوره پنسن دې په دې ټیکسو لګېدو الحمدلله یا الله نور زیات امین کا کاپای د الکانو دا په دې ټیکسو لګېدو دوایانی دکان دې دوایانی په بوتل باندې به دویم لیبل لګېدلې چې سیل ټیکس 5 روپے سیل ټیکس 5 روپے اسی بوتلونه د 50 روپو بوتل راشي پاتیاو 90 روپے شو اسی 90 باندې د 50 روپو بوتل شو د ټاټکی مزدوران 50-60 روپے ورځ علی ماشومی بیمار شي 300 روپے د ډاکټر فیس او د 300 ورته دوايو لیکي چې د بجلیګر مولا دکان تراشي دا وای کور یو ران اوس به دا څوک اړ درې سره نه ډاکټر واغسته زم خور ډیر خکار دی ته موټ له تلې وی ته موټ له تلې وی سم کار دی کاټ کی مار استاد ته څنګه په سرک به څنګه غډې دی په ډټسن کې به څنګه غډې دی په لارې د پاسه به ډولکی ته څنګه غډې دی دا کار وکه وجو بشم څه اوس د نه پرتګو باسمو په دې سرک دی راکاږم په خدای باور وکا چې د شپې بجلی والا راوستل چې ټرانسفارمر کم ځای کې ولګو د شپې زه به تاله ووټ درکم زه تا نه ښه ځالم سم شی سم که سبا الیکشن شو بیا به م وګورم ما چې کوم ممبر په حق کې تقریر کړی دی داسې به مې د لاسه ودرولو ما چې کوم ممبر له تقریر کړی هغه اړو خدای پاس کړی نه دی دا شکر دی کینې هغه خبیث سره به مې څه کول چې داسې به مې ودرولو چودریګه په دې یونیورسټۍ کې مې دوه ودرولي تیرې کړې کلمې مال تیرې کلمې تیرې کړې مالو وایي چې په مونږ د ښځې په درې کاڼي طلاقي چې مونږ به تختونه ویل په مونږ د ښځې په درې کاڼي تختو به نه ټیک شو د خدای شان ته ګوره مال بیا کلمې تیرې کړې چې دا به نه ویم چې زه به دا وکم بې نظیرې یو پوسټر چاپ کړی و چې همارا عزم غربت کا خاتمه ہے ہمارا عزم کیا ہے غربت کا خاتمہ آج سارا پاکستان غریب غربت کی وجہ سے مر رہا ہے یا نہیں ان کا بیڑا تباہ ہو رہا ہے یا نہیں رستے پہ جاتا جاتا بم کا دھماکہ ہوتا ہے
هلته سخدای والی یوګی هلته په بم کې والی زی دا لټوی دا لاندې مونږ غرق نه کی پوښوي و څه پتا لګی او دلی کا راجا مو یا کوئی رونے والا نہیں مونږ د دلی راجګان لپاره مونږ څوک جڑا والا هم نشتا په لاور کې چې کومه دماکاو شو هغه ته خبري حکومت سه اعلان وکړو 30,000 روپے مړې ورکړي او 10,000 روپے زخمی ورکړي حکومت ورته اعلان وکړ 30,000 روپے چې کوم مړې دی هغه 30,000 لعنت پاغا چا زما زوی او زما رور او زما خزه او زما بچی به په بم کې والو زی زب 30,000 روپے لم زما په ونی پیړې دی نه لتی خدای دې زما کور روان کی چې زب 30,000 روپے باندې خپل مړې خرڅو دا شرم نه دی قوم دې دا هغه ذلیل قوم دې حکومت 30,000 روپے ورکړي چې خیر د کبم کې والد خیر خیر دې شهید شو شهید نه لم لینا څو با سمات شهید شو دا خبرې زمون چې دی دا افسانی دی لکه دا افسانو کتاب سړی د شپې خوب نه ورزی او دا افسانو کتاب ګوري او زړه په خوشاله دا افسانی دی تاسو راځي او مونږ وایو تاسو اوري لکه په خوابه خزو په کورونو کې جنگنامې ویلې نو خزې به ورته راټولې شو او جنگنامه به ویله نو یو خزې به جنگنامه ویله او نورو خزو ورته او د شیاو ماتم خانې ته ورشه سکینه پیاسی مرګی دی ورته ټول ناتی تاسو پوه شئ ګډې گئی ما خبرې ته غوږ کې دی ګډې گئی ما زه تا ته ویم چې امام حسین داسې او ته ویل زنده باد ته په ایمان ووایا پښتو کې در سره خبرې کوم مولانا صاحب جبه اردو وا کېدی شي تاسو پرې پوه شوي نه پښتو کې وایو چې خېټه د یو پړسېدلي او ټیزونه بله چې د ده خېټه کېني خېټه ستا پړسېدلي او ټیزونه زه اچوم نو ستا خېټه کېني چې څو پورې تا په خپله ټیز نه اچولې دې خوا وګوره زه تاسو پیژنم دا دا پولیس والا دي دا کله کله ماته وایي دي لږ خطره ده او پلانې دی مالما دا قوم پیژندلی دی دا انګریز جوړ کړی قانون په پا پاکستان کې دی هندوستان تا سره آزاد شوی دی خپل قانون دی چین تا نه رستو آزاد شوی دی خپل قانون دی هغه میزایل اوس جوړ کړی دي چې 15,000 میل کې به ډس کړي امریکا یې په یاره کړې ده مونږ یو غوریش دغه جوړ کړی دی دا غوري میزایل هغه څه شی دی لکه دا پټاخو ډزې نه دا ماشومان دا باز په اخبار غوري میزایل غوري میزایل غوري میزایل دا داسې چلو یو دومره سوټه غل چا کړی یو سړی ویلې چې هو دا خو به ډېر تیزونه هم پیاچولي نو دی پکې ناستو تر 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 دا څه کوي لکه ویلې دا سوټه مې وکړه ویل خوار چې غل بل چا کړي او ټیزونه پیتا چې غړي نیږې غړي نیږې غړي میزایل ته وګوره د دې شکلونه ته وګوره اټم بم ته وګوره او د دې شکل ته وګوره هیټروجن بم ته وګوره او د دې شکل ته وګوره نن ته سړک جوړولو چل نه درځي کوارټ روډ هاي وې جوړيږي دمره دمره چینیانې ورته راوستي راوستي دي کنه او دوی ته چې دا څوک دی سپرنټنډن انجینیر دندنډن انجینیر بربربر انجینیر دې انجینیرانو تر اوسه سړک جوړول نه دي زده کړي دلته یو بل محکمه ده پی ډی اے ورته وایي چې د ټاپ ګڼ کپانې په دې کې را جمع کړي د ټاپ غلاو ګڼ کپان ک دیوال له چونه ورکه ربش قانون دې لاس کې واغستو چونه کې نقشه دې جوړا کړې ده ور سره مجسٹریټي صاحب او ور سره پولیسي مړه خدای ته ګور چونان قانون دې لاس کې واغستو قانون تازه خو چې بیا خیال کوا دا مېک یو مېک ما ماته وخایا یو مېک ما چې هغه په دې ملک کې د قوم او د ملک خیر خواوي شتا شتا لکا یو مېک ما تا کله کله سو کوی چې ته د پولیس بد نه وې د پولیس نو مال پولیس کې نه زما ترشتا نه مې ماما شتا نه مې زوی شتا نه مې پلار شتا خو بده زکا وې ما چې زه د لکو روپو غلطه څنګه شم ویلې نو د 500 روپو غلطه ولې بدو وې
دا سیدھا کرنا نو هغه ورځ مې یو مې مجلس کې وې مالدا بارډر او ملیشا دام راولې په خبرته چې د شپې په دې کوڅو کې گشت کوي کنه اوس څه کوي چې ناس سرحدات کا پساتی نو تاسو کم سرحد کی تورا اکرا کشمیر کا معاملہ بھی زیرے باس آئے گا میں جب امریکہ جاؤں گا نا تو کشمیر کا معاملہ بھی بیگ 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 شرمونو شرمونو کشمیر کا معاملہ بھی زیرے باس آئے گا پنزوز کا لوشو کشمیر کا معاملہ زیرے باس آئے گا دوبرا ہندی کشمیر اموانا غستو بنگال در نکٹ شو تاسو ستورا اکرا ستورا مکرا نیم پاکستان در نکٹ شو کشمیر پا پنزوس کالا کی تا پی سونا خلق مرکڑا تا ستورا اکرا پا کشمیر نارے تکبیر یادی چکا کمرا دار نر مولا پختون مولا غرق شو نر مولا بیڑا غرق شو ده پختون مولا بیڑا غرق شو د بجلی ګر مولا بیڑا غر کشا چې تر اوسه پورې په خدای قسم کوي ستورا وکړه ستورا ورشي په کشمیر تاسو باندې ویلي چې سل پاپړ د یو لور ویلي بم کنا نن هغه پاپړو درنه کشمیر قبضه کړی دی ته خو دیواله هندوستان تا سره آزاد دی نن خود کفیل دی نور ملکونه د دنیا وګړه ته به ټول عمر خیر راوړه امریکې خدای دې وبخا پخوا به مې خیر راوړه لندن برطانیې ملک الزبت خدای پاک دې ډېره ډېره خوشحاله کا ټډه مرم خیرونه وختي ته مې بل ورځ مې په آرام کېنا ولې ولې مال ګیدړ ته چا ویلې چې دا چې ولې وایې هغه ورته خلک یا روما ویل دا ټیزونه ولې اچې ویل زوم یریګم پارام کینه کله یو ټلیفون کو دا به دي چې چل کیږي مته به چې چل کیږي اوس به په منځ کې ناس ته موبایل به دې ګر بولا چې په کمر شي خدای دا ټول په خبر مړ کی کنه دا داسې ما وې چې د مسلمان نه زما دا توقع نشته چې هغه د امریکای نوم به او د سوالي شته خاص کر دا غوړ غوړ چي دي دا رېګمال کړي چي دي دا د امریکای نوم به او د سن شي اغسته ها و خدای می دا یقین ده چه بوش با خدای کباب کئی او خدا با مسلمانی گی او زبا مشرف تا نکا تارم چه راشا ایو خوزان سر گرده یو ور سر بلم بونده دا چه دا دغیم در تا نکاو تارم زکا چه خلق یو خزو نا پا منده دی یوی نا پا منده دی ویا لکا کنا تم تی پا منده نه نو گوری نه نو ګورئ ستا د پېښور شادي حالونه د لویو لویو پښتنو مینګه پښتانه مینګه پښتانه مینګه پښتانه هغه پکې په شادي حالونو کې وي که نه وي سړو سره په یو میز روټۍ خوري که نه خوري چې زما ښځه زه ځان ته پښتون وایم او زما ښځه پردي سړي سره په میز روټۍ وخوري زما په دغه ښځه د ټول پاکستان خر واچو دا نن داسې د اوس ملک شو کومه جمع کې چې در سره هغه سړی ولاړي چې ښځه یې په شفی مارکیټ او په کوچي بازار کې شاپینګونه کوي پردو سړو سره وایي په ایمان دې بازار کې ایکې پاوې فکر ایکې پاوې ایکې پاوې ایکې پاوې ایکې پاوې ایکې پاوې د مادیګر ټیم کې تاسو ګوري ایو دکاندار وته چې چرته ویلي چې جا پوسی اگې لنګ وہی میں پھسی تیری ماں سی میں تاج 14 سال دیا میں ان پھسی ہو گئی ہیں تو پھسکائی دی کنا تو لا اورد دا خدا دا عظیم دا پاکستان حکومتا کدی پزڑ کے دا نہیں چه دا پاکستان خزے با پکورنوں کے بندوم اللہ دے دا زیاولک بندے پاسمان کے ٹکڑے کا دا پاکستان خزے دمرا لرے نارے ہاں آسان چل دے یو خزا کد متبر نوے دا غریب خیر دے دا کابلائی پا دے گیٹ کے سر لان دے اف پی پاس ورندو ما او اعلان کم چه کم خزا بار رووتا دا بے حالی کرانا خزا رووتا گیرہ میں کلکے خواب پوئی دی چه پا دبلدین اوڑے دلے ما نیرے دبلدین دے اگر ناس تو ما دے
تیکو والا د زوی جنگ تیرې دو نا تیکو والا ور سره ما ته دا څه وکړه او استعمال په کوم نو بیا مې ورته وای مال لکه مبارک شاد زوی واده دی مل بس هغه رمیان هغه ټولکی هغه ګولو مال یو شوق مې وشو خو دروته نه شوم ویل څه مال بس دا مې شوق چې دی ډولکی ته زم لګټ شم چې تاسو جنگ تیریږي کنه چې زم لګټ شم ویل ولی مال د دم قوم امامم دني زستاسو امام مې چې تاسو دمانی نه زنر پاتې کې دې ستاسو ټول ودونه لعنت په 15,000 روپۍ ورته موټر سجاوي چاله دې کې بسې ما به ماما کې نوی نن په ډولۍ کې او ور سره دون دونې ناشتي مخې زه چې په مال دکان کې ناشته مو دا دا موټر را باندې تیر شي نو ما نه دار آیا چې ما به ماما کې نوی نن په ډولۍ بیا زمونږ یو اشنا دې لاغه وادونو بینډې پې راوستی مالک دا دې سارام توپ کړی دی ویلې مور به وی چې اخیری دی اخیری زوی مې دی چې له ګرمان پې وباسم وای په دغه مور ته سټکورې شي دغه زړې خدای په ګرنیټو لګاوه نن زړې چې څومره ورانې دي اوس خو بله مزه جوړه شوه د سړو پتلون ارتی او د جنکو پتلون پتلون سټایل دا پنډای پکې راوتی او پتلون سټایل پرتوګ نن جنکو جوړ کړی او دا غړي ډیپو دی دیکھو وګورئ دا به تاسو لا ناصر خان اسلامی کیسټ هاوس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی نن تاسو پتسم نین یہی دا پتلون سٹائل پر تگونے چلن خدو جوڑ کرے پدی نین یہی تا پر تو او دا دا دے دے دا دے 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 تراوس چی رستو دا ڈلکی پا کی خکاری الکانو پتلون دمر تنگ کرو چاغم پا کی رستو دوپڑے گا گئی خزڑی خزی خو غٹی شیوی کنا نو دا چلی کڑی او دا دغه دمر دمر ای دا تیلٹی اگه تا دا سپینگیری دیر گوری نو سکے نن ٹیپر دا سبزی دکان تا ادرے گا او پختنا ہو کر بینڈائی ہو گورا بینڈائی سار کڑا سبزی والا نے دا پسو کہ بینڈائی پسو دی اوی گی 60 روپے کلو پا منڈائی کی مال دا یو وڑا وڑا زان کی منڈا مونگا بینڈائی نو خرو لو لو ٹینکر چی ڈکی گی او امریکنیانو تزی کابل تا نن ایم پی اے سیب سرم دا سکے لکا نری اوغٹ لے ٹول آرام تو پتا سو ٹول آرام تو پتا سو دادی اسٹیج تداخل رسول دیکھنے سبا ناظمانو دا کونسلرانو الیکشن بیا شروع کی گی تاسو بیا را پاس یہ ڈھولکی بتا گئی رہنے زندہ باد رہنے زندہ باد ابھی وہ تم رکھنا مخی سر مخی دیو کنے رو لینے زندہ دا بیا با سبا والا لیم تاسو مونگا گرم ہے مانو دے اوٹور پا دی 50 کالا کے دی سو کوئی جی ما چارا اوٹور ما تا پتا دا نزا ہم کو تم یا سر رہی مٹی کا دیا دی اور گر پیل کا بجلی او چراغو سے ہے روشن زخو دے دا خور تیلو ڈیو نشم بلو لے او دا شاہانو بنگلیک تی دے چراغان جو زدی پا سوئی گیس روٹائی نشم پا کھولے سوئی گیس 8% نور گران بجلی 8% نور گران پیٹرول 8% نور گران مطلب دا دے چی دا غریبان دا خانہ خراب بچی چرتا پا رشتہ کن کینے او پا سوزکائی کن کیننی چرتا پا مزدہ کن کیننی او شاہانو لا 28 وزیرانو لا پا مرکز کے پا 28 کروڑ باندے موٹر انہ را گئی یو یو موٹر پا 1 کروڑ روپے باندے یو یو موٹر تاسو باندے ٹولا ہو رہا دے ام گرزائی چگی بنگے در باندے ہوئی تا لارشی دے سپی گوندے پا سوڑا کے ننوزی او خان چے دے لارشی پا بنگلہ کے سن اوس اوس
دلونو د واده کارډونه مولیان چاپ کوي. مولیان په کلی کلی چې میری پیاری بیٹی کی شادی ہے اور آپ سے درخواست ہے. نور اللہ کا آپ سے درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں, اپنی دعاؤں کے ساتھ ان کو رسخت کریں. بے دبی دی معافی زما خلا لگا بیڈا بادا یہ اور آپ اعتراض کو چت زما لور نکاح ترا نہ لی ماں سال لور دسو کالو ہوا ویل دو ول لسو کالو ماں نگا تکڑا ہوا مانا مال کا معشومہ دا دعا ضرورت تے والا آخو لیا بورا ہوا زمون خزی الله پاک دې ته د چرګو مرض را خدای چې کله وبا راځي الله دې د پاکستان په خزو راوي ټول امین کوي خدای که زمونږ مور او خور پکې وي او خزا پکې خدای دې د چرګو په مرض مردار کړي سړي نره او غټ تکبیر پرې ده آرام کین دغه وخت کې نره تکبیر او بیا وروستو غوږ کې دی سړي لا اوده پراته یې په کورونو کې او خزی بیا دا صحیح که نی بی که نا دغل خدای دی کور روان کنو دا دی پوز سطر دیر ضروری چی دا پوز دی پتا کڑی دا سب آوائی دا پاکستان با سوک سوک جاڑی غریب با جاڑی دا غریب دا سور بچے چی دا نن پی بجلی اس چا چٹرا کو چی بجلی مہنگی ہوگی دیر شکر چی خدای پاکم دا پکی لاندیم کی ننی سوی گیس مہنگا ہوگی اچھا ہوئے چپسوی گیس روٹائم پخا نکڑے اس در تا بمبو تم میٹرے لگی